دونه اچانک څه راغلی په خپلو نرمو پستو ګوتو یې زما د غوږ پوڅه کې کلک ونیسو بیا په خندا شوبې زه په سترګو په دواړه مخه باندې کلک ښکل کړمه ما به هغې به ما ته کتل څه عجیبه شان ننداره وه خدایه جنت په ما کې زه جنت کې پروت وم زلمیه دا منظر به هیر نه کړمه چې مې د مور غېږه کې سر ایښی و چې مې د مور غېږه کې سر ایښی و ستاسو د ټولو نه یو جهان مننه مونږ ډېرې زیاتې خبرې نه راځي په شعرونو کې به خپل د زړه هغه اظهار وکړم ډېره زیاته مننه شملې چې څومره ملګري دي او بیا خاص په خصوصي توګه د خوست چې کوم ملګري دي مونږ ته ډېر زیات درناوی راوبخو الله دې ستاسو قدر وکړي او داسې مشاعرې په پاکستان کې ګورې مونږ نه یې لیدلې ښه ډېره مننه دغه شعرونه اوس چې رقیب هم چېرته راشي ورته وخاندمه پوی دې په مینه د الف نه تر وناسه کړمه ګلاب خو پرېږده چې ازغو کې هم ښکلا لټوم حسینو سترګو د بیخي حسن شناسه کړمه ما ورته ویل ما فلسفي کې اباسین ورکېږي په ما سوچ مه کوه مضغونه به دې خلاصه کړمه ما ورته ویل ما فلسفي کې اباسین ورکېږي په ما سوچ مه کوه مضغونه به دې خلاصه کړمه هغې ویل زلمیه یو ځل که غوسه شم که نه دا فلسفه به درله ځمکې ته راخلاصه کړمه وایي مونږ په خپل ښار کې د خپل سر څوکیداري کړې ده که مو هر څومره د واکدار تابعداري کړې ده چې مې د ځمکې د خدایانو بندګي کړې ده خالق دغه مې د امن زندگی کړې ده چې خود مختاره شم رپاسېدم تاسو ویل دې دهشتګردو په وطن دهشتګردي کړې ده وایي په دې پاتې دنیا کې له ارمانه تاویدم ابس لکه مندر کې د بګوانه تاویدم کعبې نه هم اوچت شی مې سینه کې را پیدا شو احرام مې په ځان وتړو له ځانه تاویدم دا نن چې مې ته وینې او پرې کړې وزر پروت یم بوراکو مه څه وخت کې له اسمانه تاویدم په لاس کې مې ټوټې د سومنات د تکبر وې محمودو مه د واړه هندوستانه تاویدم په لاس کې مې ټوټې د سومنات د تکبر وې محمودو مه د واړه هندوستانه تاویدم د خلکو صدقې به تاویدې د چا د سر نه زه جنگ ته صدقه شم د میدانه تاویدم دا اوس مې عقل راغلو چې زما هم باچا خان شته زه ټول عمر د بل کلي د خانه تاویدم دا اوس مې عقل راغلو چې زما هم باچا خان شته زه ټول عمر د بل کلي د خانه تاویدم ستا یاد لکه خپسه په وجود مې راخوره شوه ګونګی شومه په کټ کې بې زبانه تاویدم بل هغه یو څو شعره د وخت فرعون باندې به نوم د الله واخلم ځکه موسی شم او په لاسو کې امسا واخلم لږ شان دې ووینم او لږه شانتې سا واخلم ستا د رڼا مجسمې نه ښه رڼا واخلم په دې سړک د پشکال غرمو ته ځکه ناست یم چې ته به تېر شې زه به ستا راتلو هوا واخلم په یو نظر مې قتلوي په بل ژوندون راکوي داسې مقتول یم د قاتل په غېږ کې سا واخلم په یو نظر مې قتلوي په بل ژوندون راکوي داسې مقتول یم د قاتل په غېږ کې سا واخلم زه د خپل فهم نه غلطه فایده نه اخلمه چې ستا نامه به په غزل کې برملا واخلم او زما دعا زما د پته او د پښتو ګوا ده زه چې لاس پورته کړم نامه د پښتونخوا واخلم زما دعا زما د پته او د پښتو ګوا ده زه چې لاس پورته کړم نامه د پښتونخوا واخلم زلمیه دا خو د مور حق د یوې شپې هم نه دی که یې تر مرګه په اوږو یو سم په شا واخلم که یې تر مرګه په اوږو یو سم په شا واخلم څوک په اوږو باندې بازان څوک ټپوسان ساتي اوده کېږئ به نه ښه اوده کېږئ به نه څوک په اوږو باندې بازان څوک ټپوسان ساتي
څوک د خپل قام په وینو زو باندې ځان ساتي دا د ګلاب ډکې منګولې ترېنه مه رانیسه دا پاړوګره په لستوڼو کې ماران ساتي دا د ګلاب ډکې منګولې ترېنه مه رانیسه دا پاړوګره په لستوڼو کې ماران ساتي انصاف که وغواړم نو چا نه به انصاف غواړمه د دې وطن قانون زمونږ قاتلان ساتي چا په خانه کې د غلام هم غلامي کړې ده څوک په خالي جیبونو ځان له غلامان ساتي په یو حالت کې چې د روس او امریکې نه مني دغه جذبه د ایمان یو افغانستان ساتي په یو حالت کې چې د روس او امریکې نه مني دغه جذبه د ایمان یو افغانستان ساتي اوس هم مخکې صف کې اوسو منافقین ولاړ دي مخې قبلې ته د ترخونو کې بوتان ساتي اوس هم مخکې صف کې اوسو منافقین ولاړ دي مخې قبلې ته د ترخونو کې بوتان ساتي چې انقلاب د خپل وینو په قطرو راولي هغه سړی به نظریه د باچا خان ساتي چې انقلاب د خپل وینو په قطرو راولي هغه سړی به نظریه د باچا خان ساتي جنتي خوره ده که توره شي که سره په لمبو په خپله غېږه کې به ستوري د اسمان ساتي جنتي خوره ده که توره شي که سره په لمبو په خپله غېږه کې به ستوري د اسمان ساتي په سره غرمه کې مې د سرو ګلونو کر کړی دی ما یې د خپل وجود په وینو اوبه خوړ کړی دی ما که پرچار د خپلواکۍ په لر او بر کړی دی دا وصیت راته بابا دا شنه غر کړی دی هغو ته ووایه چې خپلې روجې بیا ونیسي چا چې زمونږ په جدایۍ باندې اختر کړی دی هغو ته ووایه چې خپلې روجې بیا ونیسي چا چې زمونږ په جدایۍ باندې اختر کړی دی ستا د ټوپک په رسا ډزو مې پروا هم نه وه خو تا ګزار د خپلې ژبې په خنجر کړی دی ما که جواب ستا د هر لفظ په زیر او زور کړی دی خو تا هم سوال بیخي د عقل نه بهر کړی دی خو تا هم سوال بیخي د عقل نه بهر کړی دی نور څه ووایم که نه که تاسو نه وایئ هم یې زه ویم د کم سر نه راغلی یم یا بے سرا یا بے رنگ آزاری د دوجب خلی آهنگ آزاری درڑانا چی تواف کوي تاویگی اور پرستی پتنگ آزاری صدانوان پا قبر زما لاړی مور د شنڈ شلونگ آزاری دا سیل کورس پی خواس خوڑل نکڑی تا بوشتوی ملنگ آزاری دا سیل کورس پی خو اس خوڑل نکڑی تا بوشتوی ملنگ آزاری ستا د زور نیم د خدای په توره نیمشي ای د هیچ کافر نه دنګ آزاری بس تیزا نور دا بچی سیالی ته پرېږده د افغان له خورې جنګ آزاری بس تیزا نور دا بچی سیالی ته پرېږده د افغان له خورې جنګ آزاری ستا په سنګل چې څو شیبو له د دمې نه وځي غوث الزمان چې د دغه مرحلې نه وځي خلق د جبر په سنګر کې مرګ ته غاړه وتل زما وطن کې ژوند د دایرې نه وځي زما جذبه د ابراهیم د زمانیت مسلمان زما ایمان دی چې بوتان به د کعبې نه وځي مونږ لیونو خو د حالاتو سره ژوند کړی دی زور خو به ستاسو د کمزورې حوصلې نه وځي کمکلې مونږ خو پښتانه یو ګنې ستا هېرول دومره آسان لکه چپلې چې د خپې نه وځي کمکلې مونږ خو پښتانه یو ګنې ستا هېرول دومره آسان لکه چپلې چې د خپې نه وځي ستا په شان ډېر په زړه کې مې کباب کباب راځي ستا په شان ډېر په زړه کې مې کباب کباب راځي خانه خرابو پسې تل خانه خراب راځي په دغه هیله چې ته چاته ملامته نشې ګنې نو مال ستا د هر یو سوال جواب راځي په دغه هیله چې ته چاته ملامته نشې ګنې نو مال ستا د هر یو سوال جواب راځي زما سپین نیت زما د امن ګواهي ورکوي ځکه ازغي ښکلوم شونډو له ګلاب راځي اخیرني دوه شعره
ځان با ستا په در کې دومره در په در کړم ته به نه غواړې او زه به د جانان شم زه دې سل وارې له سره ژوند شروع کړم بیا دې سل وارې په تا باندې قربان شم ډېره مننه